مفتي سي محترم دا زموږ معاشره کې خلک یو بل ته کنځلې کوي که نه جي نو خلک د یو بل خولې ته کنځلې کوي جي د دې څه حکم دی؟ دا ډېر اهم سوال ته وکړه، هم مسئلې ته پوس ته وکړه چې کنځلې کول خو مسلمان ته فسق دی. سباب المسلم فسق، دا حدیث دی، هر چاته معلومه ده چې کنځلې مه کوئ، فسق مسلمان کار نه دی. نبی علیه السلام فرمایي چې څوک کنځلې کوي دا د منافقات د نفاق علامات دي، سخته ګناه دی. خو خولې ته کنځلې کول، خولې ته دا فسق صرف نه دی، دا کفر دی. دا حمیدی لیکلي فتاوا حمیدی کې دا راوړو، خصوصا لکه څوک مطلق زیاړې کنځلې کوي چاته نو دا خو ګناه ده، خو د خولې ته کنځلې کول دا کفر دی. په دې مسله باندې ځان پوه کړه. زنانه زیات تر کوي چې خولې کې د متیازې وکړو یا چاته ووایي چې د خوله به دې وتې کړم، د خوله دې داسې شه او داسې شه. د خولې ته کنځلې کول کفر دی. ولې؟ د دې وجه بیانوي. قال فی جامع الفتاوا من شتم فم المؤمن یکفر عند جمیع العلماء، یعنی په دې اجماع ده چې څوک د مسلمان خولې ته کنځلې کوي، لأن فم المؤمن موضع الایمان والقرآن وفيه ايضا رضاء بكفر النفس کفر بالاتفاق. بالاتفاق په اجماع سره سړی په دې باندې کفر ته ځي هغه کس چې خولې ته کنځلې کوي، ځکه د خوله دې باندې قرآن وایي، تلاوت پې کوي، کلمه پې وایي، نو دې نه ځان وساتئ او دا مسله بل زناناو ته ورسوئ، هغه کسانو ته ورسوئ چې کنځلې کوي او خاص کر کې خولې ته کنځلې کوي. کنځلو نه ځان منې کوي، ګناه ده. خو د خولې ته د مسلمان خولې ته کنځلې کول دا کفر ده. دا مسله خلکو ته ورسوي، دې نه ځان بچ کوي او خلکو عادت جوړ شوي بالخصوص خولې ته کنځلې کوي، بد رد وایي، نو دا سوچ نه کوي دا کفر دی. په دې باندې اجماع د علماء کې الفتاوا حمیدیه کې دا ابن عابدین لیکلي نقل کړی دا، اجماع هم نقل کړی دا، ځکه چې په خوله باندې خلک ذکر او اذکار کوي، الله نوم یادوي، تلاوت پې کوي، کلمه پې وایي، نو دې ته کنځلې کولو خولې ته کفر دی. دې نه ځان وساتي. او شیطان به مجبوره کوي چې خولې ته کنځل ورته وکړي. هغه شیطان مقصد دی چې سړی کفر ته لاړ شي.